شروع کوم په نامه د خدای چې لوی بخښونکی او مهربانه دی. د دې عزتمند غونډې عزتدار مشر د عوامي نیشنل پارټۍ د میټروپولیټن محترم صدر صاحب، اسټیج ناست زمونږ ټولو پښتنو په خصوصي توګه د پېښور ښار فخر حاجی غلام احمد بلور صاحب، ما سره راغلي د مرکزی کابینې بریګیډیر سلیم صاحب او راغلي نور د کابینې ملګري، د پښتونخوا صوبې محترم صدر میر افتخار حسین صاحب او د هغې د کابینې ملګري، دلته موجود د پېښور ډسټرکټ او بیا په خصوصي توګه د میټروپولیټن او بیا د هغې نه په خصوصي توګه د پېښور ښار سپینګیرو مشرانو، همزولو وروڼو، ګلالو بچو، باید چې د فخر نه بغیر بل داسې الفاظ ما سره نشته چې نن په دې حالاتو کې په دې ماحول کې چې تاسو په دې ګڼ تعداد کې د خپلو هغې شهیدانو یاد تازه کولو دپاره یا د هغې دپاره هغې ته د خراج تحسین پیش کولو دپاره تاسو په کم تعداد راغلي یې، زه په تاسو فخر کوم، تاسو ته سلام کوم. الله هم ټول عمر دغسې لري. نن په دې خصوصي موقع موږ د باباګانو پیروکار، د پښتون قوم، د پښتون کلتور، د پښتون خاورې وارثان، د خپلو هغې مشرانو، د هغې شهیدانو، شهید بشیر احمد بلور صاحب او هغه سره په واقعه کې ګڼ شمېر شهیدانو، بیا زموږ ورور شهید هارون بلور صاحب او هغه سره په واقعه کې ګڼ شمېر شهیدان، ما ته مخامخ ناست حافظ صاحب او دغسې ډېرې کورنۍ چې د دې خاورې د امن دپاره، د دې خاورې د دهشت خلاف د غرونو په شان ودرېدل، خپل ځانونه، خپل ژوندونه د دې قام دپاره وقف کړل، خو کوشش یې وکړ چې دا قام د ترهګرو نه بچ وساتي. موږ خپل یو شهید یادو او پښتنو وروڼو، زما نه مخکې خبره وشوه، زه په طور پښتون که زه خپل شهدا یادوم نو زه دا منم چې زه تش د سرې ټوپۍ شهید نه یادوم. زه د سرې ټوپۍ سرې هر هغه شهید چې د دې خاورې، د دې قام او د دغې انتها پسندۍ په دور کې شهید شوی دی، که هغه ماشوم دی، که هغه پیغله ده، که هغه زنانه ده، که هغه سپینګیرې دی، که هغه میډیا والا دی، که هغه پولیس والا دی، که هغه نیشنلی دی، که پښتون دی یا که په پښتونخوا د هر قام نه دی. نن موږ راغونډ یو د امن دایي، امن ته سلام پیش کوو، دهشت او وحشت نه واپس د نفرت سوګند کوو. زه او تاسو هغه غیرتي او فخرمند قام یو چې خپل مشران یادو. داسې بدقسمته مي چې پلار او نیکه به شهیدي خو یادولی به نشي، مانځلی به نشي، ځکه چې کردار یې د یادولو د مانځلو پرې نه کوله.
ندوه میاشتې مخکې درې میاشتې مخکې دنیا ہے دا ډوګډوګو تاسو نه معذرت کوم خو دا میډیا کوم د پاکستان ډوګډوګي بلور لاړ ما ورته هغه وخت وویل چې بلور دا دی بلور نیشنل پارټي ده او نیشنل پارټي بلور ده بلور د عوامي نیشنل پارټي ماضي وه بلور د عوامي نیشنل پارټي حال دی او دلته د حاجي صاحب نصري دی چېرته رامخکې شي دا دواړه دا دي عظیم دا د رامخکې قوم بلور د عوامي نیشنل پارټي مستقبل دی ما په دې ښار کې دا بار بار ویلي دي چې حاجي غلام احمد بلور او خدای بخل خان عبدالولی خان دا د یو بل سوري پاتې شوي انشاءالله ولی باغ او بلور تر څو چې زمونږ د مشرانو دا عقیده ای تر څو چې د باچا خان بابا نظریه ای تر څو چې د پښتنو په سر دا سور نشانی بلور به هم تاسو سره ولاړي او ولی باغ به هم تاسو سره ولاړي دا تحریک دی دا 100 کاله دي دلته تاریخ د جبر او د ظلم ډک دی دا د یو ممبرۍ کیسه نه ده چې په یو ممبرۍ بار څه ختم شي دا عوامي نیشنل پارټي ده او دا به تا حیات وي انشاءالله لږ ستاسو په اجازت د نن سبا ماحول او د هغې ډېرې خبرې نشته 3 خبرې دي او موږ هم هغه خلک یو موږ او تاسو چې موږ غواړو چې دا ملک کې وچلېږي موږ هغه میندو کې راځو هغه دوه زنانو په یو ماشوم اواز وکړو یوې وی زما دی بلې وی زما دی چې خبره جج له لاړه قاضي له لاړه قاضي ورته فیصله وکړه چې بھئی دواړه وی زما دی په منځ نیم کې نیم یو له ورکې نیم بل له چې دا کمې و هغې وی دی بلې له ورکې خو په منځ یې منې مینه وی موږ هغه خلک یو چې موږ وایو دوی نورو له ورکې خو آباد یې کې دا ملک آباد کې دا خاور آباد کې میں بالکل یہ مانتا ہوں اور عوامی نیشنل پارٹی یہ نظریہ رکھتی ہے کہ نجکاری تمام مسائل کا حل ہے حکومت کو حاکمیت کرنی چاہیے نہ کہ کاروبار روزگار تجارت اور یہ ہم نے دیکھے تاریخ گواہ ہے کہ پاکستان کی حکومت بلکہ پاکستان کی ریاست یہ ادارے چلا نہیں پائے پاکستان سٹیل ملز تباہ پاکستان پی آئی اے انٹرنیشنل ایئر لائنز تباہ پاکستان ریلویز تباہ بلکہ اس طرح اگر آپ ہر ادارہ دیکھیں تو وہ تباہ ہے اور میں ان خوش قسمتوں میں سے ہوں کہ جب پہلی دفعہ یہ پرائیویٹائزیشن کمیشن بنا تو جناب اسفندیار ولی خان صاحب ان کے ممبر تھے اور اس پرائیویٹائزیشن کمیشن نے باقاعدہ ایک فارمولہ دیا میں آج بھی یہ مانتا ہوں حکومت کے ساتھ ہوں کہ بالکل ان اداروں کی نجکاری وقت کی ضرورت ہے لیکن نجکاری وقت کی ضرورت ہے نجکاری ہوگی کسی کاروباری بندے کو یہ ملیں گے تو ایک تو ان اداروں پہ جو سرکار کا سرمایہ لگ رہا ہے وہ نہیں لگے گا اور نمبر 2 یہ ادارہ الٹا پاکستان کو ٹیکس دیں گے اب ادھر کیا ہو رہا ہے نجکاری کے نام پہ فوجکاری ادھر نجکاری نہیں ہو رہی ادھر پرائیویٹائزیشن نہیں ہو رہی ادھر ملٹرائزیشن ہو رہی ہے پی آئی اے 10 ارب کا ڈرامہ رچا کے کون لے کے جا رہا ہے فوجی فرٹیلائزر یہ نجکاری نہیں یہ فوجکاری ہے اور یہ ہمیں بالکل قابل قبول نہیں ہے ہم اگر نجکاری کریں گے اس نجکاری جیسے میں نے پہلے بولا اس کا بنیاد یہ ہوگا کہ وہ ادارہ کمائی بھی کرے گا اور پاکستان کو ٹیکس دے گا
تو فوج تو پہلے 140 کاروبار کا ٹیکس نہیں دے رہا، مطلب اس کا ٹیکس بھی نہیں دے گا، تو بس جو وسائل ادھر سے گئے ادھر آپ اپنے مزے کرو۔ یہ نظام آج پھر اس بات کی گواہی دے رہے جو آج سے 70 سال پہلے ہمارے اکابرین بادشاہ خان بابا اور خدائی خدمتگار فرماتے تھے کہ یہ ملک بنا ہے اس ادارے کے لیے اور یہ ادارہ ہے اس ملک کے لیے۔ ہم اب بھی چاہتے ہیں کہ نجکاریاں ہو، لیکن ہم نہیں، آئین پاکستان یہ تقاضا رکھتا ہے کہ نجکاریاں ہوں گی، فوجکاریاں نہیں ہوں گی۔ فوج کو کاروبار کا حق نہیں ہے، فوج کو سڑک بنانے کا حق نہیں ہے، فوج کو سیمنٹ بنانے کا حق نہیں ہے، فوج کو کارن فلیکس بنانے کا حق نہیں ہے، فوج کو کالونیز بنانے کا حق نہیں ہے۔ یہ واحد پاکستان کی فوج ہے جنہوں نے واحد جو کام جس کے لیے بھرتی ہوتے ہیں وہ نہیں کرتے۔ 70 سال میں صرف ایک دن کی، ابھی اللہ خیر کرے اگلے 140 سال اس ایک دن پہ ہم رہیں گے، باقی ہر کام وہ کرنے کو تیار ہوتے ہیں۔ ہم نجکاری نہیں، فوجکاری کا یہ اقرار مسترد کرتے ہیں، اور ہم امید کرتے ہیں کہ ریاست پاکستان اس عمل کا سر نو جائزہ لے کے اس کی صحیح طریقے سے نجکاری کرے۔ خدا کی لاٹھی یاد رکھنا جب آتی ہے اور جب گرتی ہے تو پھر انسان کے ہوش اور حواس کھو بیٹھتے ہیں۔ وہ تمام لوگ، وہ تمام فیکٹرز جنہوں نے آج سے 50 سال پہلے فرعونیت کے نشے میں ایک ڈرامہ رچایا اور افغانستان کے باشندوں کو لے کر آئے اور پاکستان میں رہائش پذیر کیا، ادھر افغان کمشنریٹ بنا، ان افغان مہاجرین کے نام پہ اربوں کھربوں روپے آئے اور اس ریاست نے ہڑپے ہیں۔ تب بھی ظلم کیا، ان افغان مہاجرین کے نام پہ پھر مجاہد، طالب، فتنہ خوارج، فتنہ ہندوستان، اور پھر آج اسی مہاجر کو بہانہ بنا کے ضلالت سے اس وطن سے رخصت کیا جا رہا ہے۔ دو طرفہ نظام ہے، ایک طرف ہندوستان سے آئے ہوئے لوگ آج بھی کھلے عام اپنے آپ کو مہاجر پکارتے ہیں، آپ نے ان کو شناختی کارڈیں دی، آپ نے ان کو مراد دیے، آپ نے ان کو سرکاری نوکریاں دی، اور دوسری طرف افغان سے آئے مہاجر، ان کے نام پہ سے 50 سال ایک کھیل کھیلا گیا، اور آخر میں یہ جو چیپٹر کا وائنڈ اپ جس طریقے سے ہو رہا ہے، یہ بات میری یاد رکھے ریاست پاکستان کہ یہ پاکستان کی گلے کی ہڈی بنے گی۔ یہ طریقہ کار نہ 50 سال پہلے ٹھیک تھا، نہ 50 سال ٹھیک رہا ہے، اور نہ آج جو ہو رہا ہے وہ ٹھیک ہے۔ آسان بہانہ ہے، میں نے اس دن سینٹ میں بھی کہا، بس آسان بات ہے، جہاں واقعہ ہو جائے کوئی پتہ نہیں، کوئی عطا نہیں، بس 2 منٹ بعد پتہ چل جاتا ہے بھئی افغانستان سے آئے ہیں۔ بابا یہ افغانستان سے کنٹرول کس نے کرنا ہے؟ یہ دفاع کا کیا مطلب ہے؟ اور یہ دفاع کے نام پہ جو 80% ڈائریکٹ بجٹ اور 180% انڈائریکٹ بجٹ ہڑپا جا رہا ہے، یہ کیا ہے؟
ہم بطور قوم تنگ آ چکے ہیں آپ کے ان ڈراموں سے. پختون قوم میرے خیال میں، بلکہ میں یہ یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ پختون قوم اس پاکستان کی جنگی معیشتی کاروبار اور اس جنگ سے بیزار آ چکی ہیں. ہم دہشت گرد نہیں ہیں، ہم پرامن لوگ ہیں. ہم زندگی جینا چاہتے ہیں، ہم امن کے نغمے گانا چاہتے ہیں. ایک طرف ہمیں مارا جاتا ہے، دوسری طرف ہمیں بدنام کیا جاتا ہے. یہ رویہ ہرگز چلنے کو تیار نہیں. اگر آپ نے اس سب کو ٹھیک کرنا ہے، میں آج ایک دفعہ پھر یہ دہراتا ہوں کہ فیکٹ اینڈ فائنڈنگ بہت زیادہ لازمی ہے. ٹروتھ کمیشن بنایا جائے، اور وہ ٹروتھ کمیشن پاکستانیوں کو بتائے کہ قائد اعظم محمد علی جناح کون تھا. وہ ٹروتھ کمیشن پاکستان کو بتائے کہ پاکستان کے آزاد ہونے کے بعد 2/3 حکومت کس کی ختم کی گئی. وہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن اس ملک کو بتائے کہ قیوم خان کون تھا، یحییٰ کون تھا، ایوب خان کون تھا، یہ پالیسی کیا ہے، ضیاء الحق کون تھا، یہ دہشت وحشت کا کھیل کیا ہے اور کیا ہے. جب تک یہ حقیقت جو ہمیں معلوم ہے، پختونخوا کے بچے بچے کو معلوم ہے، لیکن ریاستی مشرت علوم کو نہیں معلوم، جب تک یہ حقیقت نہیں کھلے گی ہم ترقی نہیں کر سکتے. میں یہ واضح کر دوں کہ ہم پاکستان نے تو انگریز سے آزادی کا ڈرامہ رچایا، لیکن آج بھی ہم انگریزی نظام کا غلام ہیں. ہمارے پولیس قانون آج بھی انگریز کے دور کے ہیں. میرے پولیس کے بھائی ادھر کھڑے ہیں. ہمارا جوڈیشل زیادہ تر نظام آج تک انگریز کے دور کا ہے. وہ انگریز جس نے ایک مظلوم قوم کے لیے ایک قانون اور نظام بنایا، ہم نے اپنے قوم کو اسی نظام کے تلے مظلوم رکھ لیا. یہ ہمارے دفتروں کا نظام انگریز کا نظام تھا ایک مظلوم قوم کے لیے. یہاں پہ ملک قرضدار ہے اور اداروں میں کام نہیں ہو رہا، اور ایک ادارے میں دیکھیں تو سیکرٹری اب الگ ہے، تو ڈپٹی سیکرٹری الگ ہے، تو فلانا سیکرٹری الگ ہے، تو ڈمکانا سیکرٹری الگ ہے. تو وہ صرف سیکرٹریوں کی تعداد کر دیں، شاید اس ادارے میں اتنا کام بھی نہیں ہوگا جتنا سیکرٹریوں کا تعداد ہوگا. یہ حقیقتیں کھولنی پڑیں گی. یہ مہاراجہ نظام، یہاں پہ ملک قرضدار ہے، لیکن یہاں پہ کمشنروں کے گھر دیکھیں، یہاں پہ ڈی آئی جیز کے گھر دیکھیں، یہاں پہ کور کمانڈر کے گھر دیکھیں. یہاں پہ یہ نظام مظلوموں پہ تھا. آپ نے وہی نظام اپنے قوم کے لیے پسند کیا. جب تک یہ حقیقت نہیں کھلے گی، جب تک ریکنسیلیشن نہیں ہوگا، یہ ملک اسی طرح چلے گا جس طرح چل رہا ہے. پتہ نہیں آج تک کیسے چلا. ہم تو بچپن سے سن رہے ہیں کہ بس 5 سال میں ختم، 10 سال میں ختم، 40 سال تک پہنچ گئے، ابھی تک چل رہے. اللہ خیر کرے، مزید کیا حالت ہے اور کیا حالت نہیں ہے. اس ملک کو ضرورت ہے تو اصل عوامی نمائندوں کی ضرورت ہے. اس ملک کے اس پارلیمانوں میں ان لوگوں کی ضرورت نہیں ہے جنہوں نے کرنیل کو 10 کروڑ 12 کروڑ 8 کروڑ روپے فیس دے کے اسمبلی میں پہنچے ہیں، بلکہ یہ اس عوام کا حق ہے کہ یہ عوام جس کو چاہے چنے، وہ لوگ پارلیمان میں بیٹھ گئے. یہ جو آپ پختونوں کے نمائندے دکھا رہے ہیں، یہ پختونوں کے نمائندے نہیں، یہ فوج کے نمائندے ہیں. ان پہ دھوکہ نہ کھائے.
इनको कामयाब करने वाले पुख्तून अवाम नहीं, बल्कि यहाँ पे उस वक्त के बैठे कर्नेल और मेजर थे जिन्होंने इनसे पैसे लेके इनको कामयाब कराया, तभी तो जलील हो रहे हैं। खुदा ने पुख्तनों मशरानू पंजाब के वो जरदालू बचे थे, तो पुख्तून मशर पुख्तूनी अगर तो लंगमारदार सकी लेकर आदि सर से पंजाब की उचो कुछ जमन द पुख्तून ख्वाम अगर तो नस्पक खलक तो जो पंजाब के वरसरा का मालो को जितने में बरियां के चिनाला नोर दा ड्रामे ने चलेगी। अवामी नेशनल पार्टी और पदेनोर पार्टियों के मशर बुनियादी फर्क दानोर पार्टे ड्राइंग रूम की जोड़ी सी या वो सेब की अंडरवेयर के पतलून के आवागा फैसले की जगह प्लान के पार्टी में जोड़ अकड़ा नोगा दागे सेब पूरी भी चिकन दागे सेब का पतलून अंडरवेयर लड़ नो पार्टी में लड़ा ची। अवामी नेशनल पार्टी चावरदे वाले पर ड्राइंग रूम के ना तो जोड़ा करे। अवामी नेशनल पार्टी और दा तहरीक जमा मशरानो उस्तासु मशरानो पक्कलो पकुसो के जोड़ करे दे नो दा तहरीक चे तरसो दा कली और दा कुशी तरसो चे दा से पुख्तानी ने का जमा उस्तासु चे दा खपलो प्लड़ो निकुनो पुख्तों बमा खरागश्त दा नो इंशाअल्लाह मननो बंगो वाला अगीले रजान चलने दी बावामी ने बादी बच्चों और पाम करे गोरे जगोर बादशाह खान सियासत कौम को दवली खान बाबा पर नजरिया का पूरा रसम पाम करे आपल रजियो इस्लामाबाद मीडिया वाला शी लिखलो च दासो दादी गंदगिर दी वीडियो गोरे दी चरदा 400 की गंदगिरी उनकड़ा दा कुदरती कर दे मंगल का ढेर दहाया खलक की सियासत से सो कई सियासत वर्सरा को जमहूरियत से सो कई जमहूरियत वर्सरा को होना पदे पीगू चिदा डब मुसलमान आंदी और नंद पे खबर खार के और तदा खबर कौन से गोरे सोप दी दाऊ न गणी चे खुदे मकदा अवामी नेशनल पार्टी दा वर्कर सो इस्तजान पे वजनुजान पदे वर्करानो जमा यो वर्कर लगे पर गलत स्तर का यो सड़े कोगा हर सू की खुदागा पसर करी खुदागा लकेवी कोगा हर सवी को खुदेश तक जमा मरगुरी तो चापा गलत स्तर को मुकदल करना आगा स्तर के इंशाअल्लाह पदी दुनिया आओ मंग सुगने रे मंग वागा खले क्यों चेन्नम को रागलियू नो दखपलो शौदाओ दयात द पार रागलियू पदा से माहौल के रागुंडियो चे वतन रा लबिया टोल बारूद बारूद करे दे पदा से माहौल के रागलियू चे पन्ने में नस्लों नो गिरा पस शिजु न रागली दी दावियोस पखवा दा दाइश माइश नोस मकी विदा शिजु न मरालल और पदा से माहौल के रागलियू चे पढ़ने अखबार की धमकी रागलेदा तेरे बदल किया दे जनसा खत्म की के निमरी बा मंग टोल मर्ग रागलियू को अल्लाह जानूरों जमंग पुख्तनों ने पारा जो बार बार दावे को इमरान खान दे को नवाज शरीफ ते सफरक न लरी को नवाज शरीफ ते उस्ताहक नजर के इस्ताहक फ्री पंजाबी लेवर के फौजी लेवर के खुदा नियाजी दी हम इस्ताहक नजर का के खोड़ो पंजाबी लेवर को फौजी लेवर को दाऊ तो पुख्तान राजमदी के रापेदारे के दूलस कालना को दूलस सवा कालम दाखल हुकूमतों की तो पुख्तून पर किस्मत के बतरकी नहीं तो पुख्तून पर किस्मत के बाबादी नहीं तो पुख्तून पर किस्मत के बाखुशहाली नहीं पुख्तून दिलायात साथी हसद दड़लों का की ज़िले बेगम से बखफल काम के साथ सद दे फगुना
تاسو ترقی غواړئ نو ستاسو د ترقۍ ضامن واحد او واحد عوامي نیشنل پارټي تاسو امن غواړئ ستاسو د امن واحد او واحد ضامن عوامي نیشنل پارټي ده ستاسو د حق ضامن دلته د برابرۍ په بنیاد د ژوند کولو د تعلیم د صحت د تجارت د روزګار د پرمختګ او د ټولو نه لوی ستا د قدرتي وسایلو ضامن او څوکیدار عوامي نیشنل پارټي د پښتونه راپاسه ودرېږه د خپلې نښې سره ودرېږه څنګه چې ما خپل د پلار نیکه پښتو اوچته کړې ده هر پښتون دې راپاسي او د خپل پلار نیکه پښتو دې راوچته ځان تیار کړه پښتنو دا حکومت خو به تختی خو بلدیاتي انتخابات نږدې را روان دي او جذبم زړه ده که نه څنګه چې مې درته تېر ځل یو عام ورکر ودرو دا هم ستاسو کمال دی چې ما درته یو عام ورکر ودرو هغه ورکر د عرباو تاسو ټولو د عرباو روپو مقابله وکړه د اربابۍ د نوابۍ د هر څه مقابله مو کړه خو خپل هغه شمله الحمدلله جګه وساتله همدغسې را روان ځل ټول ملګري ځان تیار کړې انشاءالله په دې بلدیاتو کې به موږ دنیا له دا پیغام ورکوو چې دا پښتون او د پښتنو نمایندګي واحد د عوامي نیشنل پارټي ده دا نورې مهرې دي دا د پښتنو نمایندګان نه وو نه دي او نه به شي د خپلو ته مې خواست دی چې خدای ته وګورئ شرم وکړئ نن تاسو ته حکومت میلاو دی نن په دې خپل کرسۍ ښه دروند کښېنه د دې قام خدمت وکړه دروند به پې ښکارې دروند به پې ښکارې زه ګرانو وروڼو د ما د ګډو الفاظو معذرت په دې تمه او په دې امید چې عوامي نیشنل پارټي او د عوامي نیشنل پارټي ورکر چرې مایوسه کېږي نه زموږ هدف حکمرانۍ نه دي زموږ هدف کرسۍ نه دي زموږ هدف هغه مزې نه دي زموږ هدف د خپل قام خدمت دی زموږ هدف د خپل قام د حق حفاظت دی زموږ هدف د خپل قام د خپل خاورې حفاظت دی هغه که حکومت ای او که حکومت نی انشاءالله د خپل خاورې خادمان او حافظان اب تر مرګه پورې یو یا د پلار نیکه نه زده وو زه په دې ما د ګډو الفاظ معذرت یو وارې بیا په خصوصي توګه د حاجي غلام احمد بلور صاحب د هغې د ټولې کورنۍ دلته ناست حافظ صاحب او د هغې د کورنۍ او دلته چې څونه بیا صاحب زموږ ناست دی د هغه یو زوی شهید داسې څونه چې د شهداو وارثان وروڼه مشران زموږ دلته موجود دي موږ په تاسو فخر کوو موږ په تاسو ننګ کوو او انشاءالله دا لوز دوراوو بیا یې دوراوو چې هغه ملګري د څه دپاره او په کومه لاره شهیدان شو دا زموږ دپاره د فخر لاره ده موږ به خدای نه دا سوال کوو چې خدایه هم په هغه لار او هم په هغه طریقه دې موږ هم شهیدان کړې خو موږ دې بېلارې نه زه مشکور یم د ارباب طاهر صاحب او د هغې د ضلعې د ملګرو زه مشکور یم راغلی د بار ضلعو نه د مشرانو مشکور یم د میټروپولیټن د هر سپینګیري د هر مشر د هر رمزولي د هر کشر مشکور یم د سالارانو صاحبانو مشکور یم د میډیا د ملګرو په خصوصي توګه شکریا ادا کوم د تاجرانو صاحبانو د پی ایس ایف د ملګرو د ځوانانو د پیغلو په خصوصي توګه شکریا ادا کوم د ارباب صاحب او د هغه تنظیم او د ټول ضلع د پېښور د ټولو ملګرو او په آخره کې لاست بټ ناٹ د لیسټ الله د زموږ دارونه په دې ورده کې ټول عمر دغسې زموږ محافظین لري لاس اوپړه کوي خپلو پولیس والو دپاره چې دا زموږ فخر دی
زمونږ ویاړ دی او چې کله موږ پښتنو باندې سخته راغلې ده نو زمونږ د پولیس والا ورونو خپلې سینې مخامخ کړي دي خو خپل قام یې بچ کړی دی د دې لپاره زه دې ټولو ته سلام پیش کوم وی پښتونه د پښتون نشان چې ویجم دی پښتونه د پښتون نشان چې ویجم دی تر څو چې دا دنیا وي باچا خان به ویجم دی ډېره مهرباني